صحیفو کی لیکل شوی دی نو مطلب دا عربی جبه کې دی په دې کې هیڅ شک نشته چې الله را لېږلی دی په وحی جلی باندې وحی ښکاره باندې را لېږلی دی موږ ته په نقل متواتره را رسېدلی دی او په مصاحفو کې لیکلی شوی دی دا تعریف چې کله ته قرآن کریم وګورې نو قرآن کریم په خپله باندې ځای په ځای باندې دا تعریف کوي کله یو ځای کله بل ځای کله بل ځای لکه سوره یوسف اول کې هلته وایي ما رالیږلی دی کتاب دی په عربی ژبه باندې دی اول د سوره یوسف الف لام را تلک آیات الكتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون قرآن ټول یو یو شی پکې ذکر کوي او په یو یو ټکی باندې ته نور وباسي نور کتابونه هم الله را لېږلي وو هغه هم واضح وو خو په عربی ژبه باندې نه وو تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربیا منگا را لېږلی دی قرآن لرا عربیا واضح ژبه باندې عربیا عربی واضح ژبه ده او صفا ژبه ده عربی باندې دی دا یو اختلافي مسله ده نو بیا اختلاف څنګه راغی چې الله وایي ما په عربی را لېږلی او بل ملا وایي نه عربي پکې نه ده بله هم شته نه دا مطلب نه ما هغه اشکال حل کړ معنا کې واضح ژبه اوس واضح ژبه ټول عربي ده او که نه بله ژبه پکې هم شته نو اوس اختلاف د علماو راغی لکه که څوک وایي چې هغه بله ژبه هم قرآن کې شته نو تاسې نه ته پې فتوا وکړي چې خدای وایي عربي ده او ته بله ژبه هم شته نو ته خو سامنے مسلمان نه نه المظهر کې سیوطي معنا کوي واضح ژبه هغه بیا په خپل ځای تفصیل کوو خو عربی باندې نو د مفسرینو د علماو اختلاف چې راشي هغه اصل کې یو بله خبره چې قرآن کې بل لفظ شته او که نه نو څوک وایي چې قرآن کې بل لفظ نشته ټول عربي ده واضح عربي ده نو چې بل لفظ پکې نشته نو امام بخاري چې کله کتاب ختموي نو هغه وایي وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرمية هغه رومای ته لاړ نه اصل خبره دا ده چې عربي کې دی نو بل لفظ پکې شته او که نه نو څوک وایي چې او نور الفاظ پکې هم شته خو هغه شاذ و نادر دي کثرت له اعتبار دی څوک وایي نه هغه هم عربي ژبه ده خو دې ته وایي تداخل بین اللغتین چې یو لفظ په دې لغت کې هم دننه وي په هغې کې هم دننه وي په هغې کې هم دننه وي لکه یو لفظ وي او په مختلفو ژبو کې هغه استعمالیږي لکه مثلا یو لفظ دی او پښتو کې هم استعمالیږي عربی کې هم استعمالیږي اردو کې هم استعمالیږي لکه تنور نو تنور موږ پښتو کې هم وایو
تنور په پښتو کې هم وایي، تنور په عربی کې هم وایي وفارت تنورو، او تنور په اردو کې هم ورته وایي. نو تنور یو لفظ دی په مختلفو ژبو کې استعمالیږي. نو چې عربی کې استعمال شي نو د هغې مطلب دا نه دی چې د پښتو لفظ پکې راغی، نه هغه عربي ده، هلته د عربی په اعتبار خو به خپل ځای تفصیل کوو. تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربیا، منگا را لگلے دے قرآن لا لستو کتاب دے عربیان واضح جوابان دے سلام را لگلے دیلا چه ختم پیو کا پیسے پیوالا نا دیلا نرے لعلکم تاکلون خامخا چتاسو عقل واخلئی، عقل دا قرآن ناغستیشی چې قرآن نی ویلې هغه د هغه عقل کامل نی، عقل د قرآن ناغستی شي، پوهه د قرآن ناغستی شي. انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تاکلون خامخا چې تاسو عقل واخلئ. دغسې اول د سوره فاتحه او سوره بقره، اول د سوره بقره وګورئ، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین، ذالک الکتاب لا ریب فیه، دا کتاب چې ده لا ریب فیه نشته شک پدې کې چې دا الله طرف نه ده. ذالک الکتاب لا ریب فیه، دا کتاب چې نشته شک پدې کې چې الله را لېږلی دې خبره کې شک نشته چې دا د الله د طرف نه دی. دارنګه الله را لېږلی سوره طه آیت نمبر 3 وګورئ، سوره طه 3 آیات. راولنا شروع کوم، طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى، نظر علیکلی منگا تابانی قرآن دے دے پارا چه تنگ شے، قرآن دے تنگولو کتاب دے نا، ما دیلا نہیں علیکلی چه تب تنگ شا، اللہ تذکرتا لمن یخشا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا، تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا، رات للذی طرف آدھا آغازات ما چه پیدا کرده زمکا والسماوات العلا او اسمان اوچت، خط راغلے کتاب راغلے د چارو طرف نه خط راغلے، دا غزات د طرف نه چې زمکه اوچت چې اسمانونه پیدا کړی، نو دا ته خط راشي د ډي سي او د ډي پی او خط راشي نو تارې له احترام کې، تا ته خط راشي او چېرته د وزیر اعظم یې هغه کلی نو هغه دې بیا راغستی او د هغې نقلونه وباسي او خلکو ته ښې ماته خط راغلی او د الله خط راغلی چې اسمانونه او ځمکې پیدا کړي، تا د هغې سره احترام وکړه، په ایمان یې ووایه بغیر د طالب نه چې طالب احترام کوي. پرون را روانو ما مخکې له طالبان راتلل نو قرآن مجید به داسې کلک نیولی و سینې سره، بستره به ګوګه وه، نو ما ډېر خوند راکړو، ما یې وګوره که سینې سره قرآن جوخ کړی چې خدای ستا کتاب لرالم، دې نه زیات مینه او محبت به څه
او بداس خلقو با اللہ رحم نگئی رحم پدئی کئی ممن خلق الارض والسماوات العلا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا رات لل قرآن نیز طرف دا غزاتنا چه پیدا کرد ازمکا والسماوات العلا اسمان نوچت آرا اللہ را لے گلے نو چه تو دی کتاب قدر نکے نو تو بد سے قدر کے تو دی کتاب احترام نکے تو بد سے احترام کے تو دی کتاب سرمینہ نکے نو تو بد سے سرمینہ کے دارنگی سورہ سیدہ دوی میاتو گو رئی سورہ سیدہ دوی میاتو تنزیل الكتاب لا ریب فیہ من رب العالمین رات لل کتاب دی لا ریب فیہ من رب العالمین یعنی تنزیل الكتاب من رب العالمین لا ریب فیہ رات لل قرآن دی دا اللہ دی طرفنا رات اللہ قرآن دی رب العالمین دی طرفنا لا ریب فیہ یہ شک بکی نیشتا چا اللہ را لے گلے دا اللہ دی طرفنا راغلے دے صحیفو کی لکلے شرے دے لکا سورہ بسا دریا دیان لسمایات فی صحف مکرمہ بیدی سفرا کرام بروا فی صحف مکرمہ تصیب عزت مندو کی لکل شہد ہے مکرمہ آغا کاغستاوی مکرمہ آغا کتاب تاوی مکرمہ آغا سرمنتاوی چه قرآن بھی لکل شہد ہو دورا دا عزت کتاب دے چه پا کم کاغذو لکل شا اغا عزت منش مکرمہ شو کم شپاکی را اغلو اغا عزت مندا شواد آنی یویش پہ عبادت دو ذر و میاش دو عبادت نمبر بہتر شو کم سینہ کی پروتی نو اغا بسور عزت مندائی کم خدین اغلیشی اغا بسور عزت مندائی فی صحف مکرمہ پانا صحیب عزت مندو کے بیدی سفرہ پالا سنولی گنگو کے کرام بروا عزت مندہنے ککار صحیبوں کی نکلے شہدے دارنگی ادلو صحفا مکرمہ متحرہ دارنگی جبریل امین راوڑے دے وہی جلدی باندے سورہ شعراء آیت نمبر 195 اگو رہی سورہ شعراء آیت نمبر 195 نزل به الروح الامین علی قلبک لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين نزل به الروح الامین راغلے پدے قرآن بانی جبریل امین راگ کشوے پدے قرآن بانی جبریل امین ما تا چاہوی را فلانے وجہ دے زما استاذ نے استاذ نتی استاذ دیکھنے نمیدہ سے دورا دا تعجب خبرہ دا وہ تعجب خبرہ ندا کہ زمان استاذان انکار کئی جبریل امین نے انکار کئی نو قرآن و جبریل امین نے راو دا خبر راغلے نزل به الروح الامین
راغله راوله راغب شوله پده باندې جبريل امين علا قلبك استاپس باندې فتكون من المنذرين بلسان عربي مبين جبريل امين راوله نو تعریف د قرآن کریم ته پیژنا تا ته سو کوئی الک اچار دتله پندیر دا سنا قرآن نوا قرآن زکو قرآن کم کتاب دے نو دا آغا کتاب دے چه اللہ را لے گلے پوہی جلی باندے پواسطے جبریل امین جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تا منتب نقل متواتر راسے دلے شک کی نشتے صحیفوں کی لکلے شوئے دے آغا کتاب دے تو عربائی جبہ باندے دے تو واضح جبہ باندے دے دا قرآن تعریف دے اسماء دا قرآن پہ جندل پکار دی سورہ قرآن کریم اسماء نمونہ اغا سورہ دی اور باغ اسماؤں کے بیازان لا یو حکمت دے یو لم دے دا اللہ کلا کلا یو سڑے پا گنو نمونو باندی آدی گی دو دیو جنا چھ اغا کی دیر صفتو نہیں لگے ملائی خلق ہوتا مولانا سے گوئی بیاغا تو قرآن باندی پوئی گی خلق ہوتا شیخ القرآن سے گوئی او آغا تو قرآن پا اسرار پوئی بیاغا الفاظ دا قرآن صحیح ہوئی قاری سے گوتا ہوئی بیاغا قرآن کریم یاد کرئی نو حافظ سے گوتا ہوئی اسو گوتا مولانا سے گوئی سوکتا شیخ القرآن سے گوئی سوکتا قاری سے گوئی سوکتا حافظ سے گوئی دغیو سڑے دی چونکہ دا کی صفتون دیر دی ندر دی وجہ میں نمونے داگے پہ اعتبار باتی دیر شو دا سے دا قرآن کریم گن اسماء او گن نمونے دی چالک ذکر کری چا دیر ذکر کری چا تفصیلی ذکر کری چا مختصر ذکر کری لکال اتقان کے علامہ سیوطی او نورو اگئی تقریباً وسالویخ نمونہ دا قرآن کریم ذکر کری حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو باغی باندے نور تحقیق کرے دا قرآن نا نو حضرت شیخ القرآن یو کم شبیتا ذکر کری دی ویامن نور لکا دا شیخ القرآن دا آغا تحقیق مطابق من دا آغا نا درسونا کریو نسی پا درسونو کی ویدیو نو چی آغا موارسرا کر نو دوش بیتا شو نو دوش بیتا نمونا دا قرآن کریم آغا منگا کلا طول ذکر کو کلا لگ ذکر کو اشارہ کو صرف دا قرآن کریم گن اسماء دی او دا گن اسماء گن نمونا دا دلالت کئی پا گن صفاتو باندی دا قرآن کریم یونم دا کتاب کتاب پا مانا دا مکتوب کتاب و تذکوی لکلے شوئے دے دا قرآن بنم دے مبین ذکر واضح دے چھتے نگرہ دے نگران ندے واضح دے اخبر خبر دے رصفا کئی واضح کئی مدلل کئی والکتاب المبین
کتاب موتویده مبینی موتویده دا قرآن نم دے کلام اللہ ذکر دا اللہ کلام دے خبر دا اللہ دا قرآن نم دے کلام اللہ لکہ سورہ توبہ شبکم آیات کی حتی اسماء کلام اللہ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ نو کلام اللہ دا قرآن نم دے دا اللہ کلام امام بخاری رحمت اللہ علیہ چکر بخاری ختمیو کتاب الرد علی الجامعہ کتاب التوحید پائی کی او باب پا دے روان کی چھ قرآن دا اللہ کلام دے اور رد کئی پا آگا چاچا غیوی دا اللہ مخلوق دے اور بیا آگا فرق ذکر گئی پمیان دا تلاوت او دا مطلوع کے مطلوع اگر اللہ کلام دے او قدیم دے تلاوت فیل دا بندہ دے بندہ حادث دے فیل دا بندہ محادث دے اور باقی باندے امام بخاری بیا بابو نکی دی یو دے تلاوت بل دے مطلوع یو دے قرآت بل دے مقروع اور اگر بیا باقی باندے تفصیل کئی ذکر کتاب توحید کے اگر اہم مسئلے بیانی یو مسئلہ پا کتابا شداب اللہ کلام دے او اللہ مرتویلی دی وَإِنَّ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ کہ او تند مشرکین پناہ غواری نو پناہ ورکا حتی اسمع کلام اللہ تراغی پوری چھتا اللہ کلام واوری قرآن نم دے کلام اللہ دارنگی دے قرآن نم دے نور نور وہی رنا تھا قرآن کریم رنا دا وچه کالا تا تیاری کی روانی نو مار دیم چیچی او لڑام دیم چیچی او کاندی تا پریوزی او چه کالا رنائی نو توہینی چه آغا مار دے آغا لڑام دے آغا کاند دا چا سارا چه علم دا قرآن نی نو اگو یہ ٹول زمان دا سر گلو ندی ٹول علماء دی من دا ٹول احترام کو چا سره چې علم د قرآن رڼایي نو هغه بیا مار او لړم هم پېژني او سړی هم پېژني نو چې علم د قرآن ورسره وي نو هغه بیا پېژني چې دا عالم دی حق پرست دی دا بدعتي دی خامن دی او دا مشرک دی ګن دی نو هغه بیا پېژني دا سکھ دی او دا مسلمان دی گرا خود دوارو ہی دا سکھ دے دا مسلمان دے اگر بیا پیچھنی ذکر رنا دا ورسرا او قرآن تا رنا ہوئی زائے پزائے لکہ سورہ نساء یوسن سلو ہوئی آئے میات وانزلنا الیکم نورا مبینا راہو لے گا منگا تاسو تارنا خیارا وانزلنا الیکم نورا مبینا راہو لے گا منگا تاسو تارنا خیارا قرآن ترنا ہوئی دبسی سورہ شورا 250 آیات اگو رہی سورہ شورا پینزوشتما سپارہ آیت نمبر 52 وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا روح وطوئی رنا وطوئی لیکن دو روحونو علاج دے یعنی میں دے روح ہو
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نادي به من نشاء من عبادنا لیکن گرد منگا دلا رنا قرآن تے رنا ہوئی نو قرآن رنا دا دنون دے نور دنون دے روح ذکرہ دا روحنو علاج دے دا رنا دا خلق پتیاروں کے پراتو قرآن راگے رنا بلشوا ما کنتا تدریم الكتاب ولا الایمان ولكن جعلناه نورا نادي به من نشاء من عبادنا لیکن گردو منگا دل رنا قرآن تے رنا ہوئی دا رنا دا نو خلق رنا اگا پٹھا کڑے وا رنا امڑا کڑے وا رنا تے لاس ناچو نزکا پتیارو کی پراتو نو دو قرآن نم دے روح زکدا دا روحونو علاج دے دارنگی دا قرآن نم دے شفا شفا زکا دا شفا دا سورہ بنی اسرائیل دوات آئے میاتو گو رئی دوات آئے میات سورہ بنی اسرائیل وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ راجو منگا دا قرآن ما هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ آغا چغا شفا اور رحمت دے دا بارد مومنانو شفا دا رحمت دے دارنگی سورہ یونس یولسم سپارا وہ پانزوستم آیات لگو گو رئی سورہ یونس یولسم سپارا وہ پانزوستم آیات یا ایوہ الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين فدی یو آیات کی تو قرآن نمونہ اس میرا سوری ذکر کری یو یا ایوہ الناس قد جاءتكم موعظة راہ تاستان دے پن کتاب موعظتن دے قرآن نندے دیم وشفاءن لما فی صدور شفا دا دا مرضو جی سنوں کی برات دی دیم شفا درم وحدن ہدایت سلورم ورحمت للمؤمنین رحمت پارد مومنانو او بینزم قل بفضل اللہ و برحمته فضل اللہ و پیغمبرہ بفضل اللہ برحمت اللہ باندی فبذالک فلیفرحو نپدیبان بکار دج خوشحال شی فبذالک فلیفرحو دے بدی خوشحالی دے بقرآن خوشحال نش قرآن باندے خوشحالی پہ کار دا چھلا اللہ کتاب دے رنا دا تا تے رالی گلے تا تا پلار خی بدی خوشحال شا تو امام نصفی یو روایت ذکر کرے من هداه الله للإسلام وعلمه القرآن آغا سوگا چا اللہ اسلام نصیب کا بیا قرآن و توحید وعلمه القرآن
ثم شکل فاقا او بیا دے خلقو تخبلا لگا خیارا کئی او ثم شکل فاقا او بیا دے شکایت کئی دفاع کی او دلوگی خلقو تا لگا خیارا کئی کتب اللہ الفقر بین عینیہ لا یوم یلقاہو اللہ بدر تندیبان دے تر مرگا پورے فقر لکی ایو بیا تر مرگ خواری مو غریبی مو مکروزی مو سنشتے علم دے قرآن اللہ درگ اسلامی نصیب کستا پدی شکر باسا پدی باندی بیا مخلوق تخفل عاجزی مخکارا کو اغلق ابواب الخلقی لیک پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ یوگل مخبل درسگاہ کی تقریر کو الفتح ربانی کی ذکر گئی پیرانی پیر خبل موریدان تائی اغلق ابواب الخلقی لیک دا مخلوق دروازے بند کا زانتا چه اللہ در تا دروازہ کولاو کی مخلوق تخبل فقر او خبل خواری مخکارا کو من کنوز البر کتمان المصائب دا نیکای دا خزانون لوی خزانہ دادا چه خبل مصیبتون پٹ کا یو نمی نو دا گیلی ہر وقت دا گیلی ہر وقت دا گیلی ہر وقت دا شکایتی ہر مردری ندے خپئی زما چاہتا پوسو نکو ما سر چا امدادو نکو ما باندی دا سرال چارا لگو نکو دے طول مرے گیلا منی خپئی نا مصیبت مرگرو تا مخکارا کو چاہتا مخکارا کو لگا دا چی مصیبت خپل تکلیف کارا کے نو دو قسم خلق با یو بستا مرگری و دوستانی او یو بستا دشمنانی نو چه تو تکلیف کارا کی نو ستاغا دوستان با خپشی ای با دردمن شی او گورا تا دولت تکلیف دے تا دولت مصیبت دے او ستا چکم دشمنانی نو اگا با دربان خوشحال شی نو گٹا دے سوگا مرگر دے خپا که چستا مرگر چتا ورطا تکلیف کارا که او دشمن دے خوشحالا که او تا تا چکم تکلیف رسیدلے اگا درنا نا مرگر لرکولی شی نی درنا دشمن لرکولی شی آخد اللہ پلاس کے دے ما یفتح اللہ للناس برحمت فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعدی نو بیاسل گیلی او شکوی او دا یو نمین دے تشی گیلی او تشی شکوی ما دا چاراو نکو ما دا تپوس چاو نکو ما دے داو نکو ما باندی چاو نسکولاو دا تشی گیلی نا دا زوان سڑی دا بادر سڑی کار دائی دے تکلیف پٹ ساتی خوشحالی کارا کئی خوشحالی کارا کا نو پائی کی بدو فائدی چستا دوستانی اور تا خوشحالی کارا کرا آئی بدر باندے خوشحال شی شکر دے زمانگا رور دے زمانگا مشر دے زمانگا کشر دے شکر دے چی خجوان دے دے مزیدی دے پا مزو کی دے اوپر ہم مزی اوکڑی نو غیب خوشحالی کی او چی گندی دشمنی نو داگا گا بغض بخیارا کی راگا بوئی دا سر خخ کاری دا دے دا سے کئی دا دے دا سے اولی کئی وای زمان دکا مقصد دے جتا پہ در تخبل بغض کارا کی ہم نو خوشحالی کارا کا اللہ پا دے خوشحالی کی ان یرا اثرا چھے اوینی اگا اثر دخبل میرا بنائے بخبل بندہ صحابی دے آگل دے او داغ خراب ریمنی جامی دی نبی علیہ السلام تے رتبوز حال لکا من مالن سمال دشتے نغوت قد آتانی اللہ من الابل ومن البقر ومن الغنم
مال الله روخان را کړی دي ګړي بيزي را کړی دي ساروي را کړی دي نو نبی علیہ السلام ورته فلیو را علیک په کار دې چې پتا دیونی دی شي کنه چې مال الله درکړی دی نو پتا دیونی دی شي کنه خجامه بیا واچو نعمت د خدای ښکارا کړو الله به خوشاله شي نور نعمت در باندې وکي او چې کله ته د خدای نعمت پټې نه ښکارا کې نو دا ورته د خدای سره هم دوکه کې او د مخلوق سره هم کې د زبرګې میاشت چې راشي رجب نو دا بدعتیان دا پردوک به د کال د اول نه په ډیران کې خښ کړی نو هغه به راوباسي نو هغه به واچوي یو څښا پټکې به په سر کې ګرځي چې ماله څوک زکات راکړي اماله څوک خیرات راکړي موحد حسکه غړای ګرځي زه مړوي برید غوړ ساتي ای به وایي هر څه به برابر وي خدای به کوي او الله یې کوي بیا نعمت ښکاره کا نو چې الله در باندې نعمت وکړ نو لوی نعمت هغه علم د قرآن دی نو بیا هغه ولې پټې بیا ښکاره کا ووایه قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا او بذلك فليفرحوا فعل ذکر کا مفعول حذف کا مفعول ذکر کا فعل ولا حذف کو یعنی فلیفرحوا بذالک فلیفرحوا بذالک او تکرار راړل تعبید همیشه په خوشحالي ښکارا کو په دې باندې خوشاله شي قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون او دا قرآن ورده دا غنه چې دی جمع کوي خلق مال دولت پس منډي وایي خلق سراتونو او خیراتونو پس منډي وایي او ته علم نه قرآن لراغله په دې باندې خوشاله شه قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون دا ورده دا غنا چې دی جمع کوي قرآن باندې خوشحالي وکړه چې الله در باندې نعمت وکړ علم د قرآن دې الله درکړ د دې نه لوی شی بل څه وي چې الله تعالی علم د قرآن درکړي او دا قرآن پټ کې په رمضان کې او په د قرآن پر ورځو کې ته ګرځي چا دې د کار ویلې د خدای کتاب درنه پاتې دی او د خدای کتاب ته توجه نشته دا الله کتاب شاته ورغولې شوی په دې ملک چا د خدای کتاب راغسته دا الله کتاب شاته ورغولې شوی شیخ القرآن الله دې په رحمتونو ولېږي ما به مسله بیانوله اول کې مدرسه نه وه شیخ القرآن سن 1961 کې ضیاء النور لیکلی و د هغې نه مخکې العرفان لیکلی و شیخ القرآن لیکلم کوله ورسره درسونه د قرآن به کول نو هفتواري درس کله یو ځای کله بل ځای بردام ته به رستم خیل جماعت کې به شیخ القرآن درس کو د قرآن په میاشت کې یو ځل دغسې میاوالي کې یو ځای بل ځای بیا ورو یو څو طالبانو ته کتابونه شروع کړل خو یې زما یو کار دی هغه به خامخا کوي هله به درته سبق وه طالبانو یې بلکل وی نیمه ګنټه کار مې دی وی ګنټه به کوو وکار می داده چې زه به قرآن وام او تاسو به راته ناسې زده کوئ دی وی چې موږ نه شیخان مه جوړو قرآن ته یې غاړه نه کېښوده خو شیخ القرآن ورته ویل چې نه قرآن نه وایي زه کتابونه درته نه وایم شیخ القرآن خو ډېر قابل او ذهین سړی و بل د هغه لهجه ډېره ښه وه ګران سبق به داسې اسان که چې سړی به وګین دا ماله مخکې راته بعضې سړی اسان سبق را نه
په نحو امیر کې شرح جامی وایي او بعض سړی هغه ګران سبق اسانه یې د شیخ القرآن دا کمالو او دا الحمدلله الله مال او دا صفت را کړې په شکریا تا نه وا نو شیخ القرآن د طالبانو کتابونه وي نو هغه وی یاره بیا هم کتابونه داسې نه دا کی او هغه زمانه کې خدا درجه مرجه نه وي زموږ وخت کې نه وي نو شیخ القرآن ورته یو ځکه کتابونه وامه او ما ته باندې مې ګټه قرآن ته کې نه په هغه زمانه کې د کراچۍ د سند د جمعیت امیرو مولانا نور الهدى صاحب الله دې وبخي او د شیخ القرآن د لومبو شاګردانو نه و د شیخ القرآن نه هدایت النحو ویلي وه داسې نورو د شیخ القرآن د قرآن درس به ورته کو نو هغوی ته به قرآن ښوده د دې دپاره چې دا قرآن عام شي درس چا درس پېژنده او داسې تحریک یې وچلو خاموش تحریک و د بدعتیانو کورونو ته دننه کړو نن هغوی قرآن راغستی او درسونه کوي دا زموږ ګټه ده دا زموږ کار دی موږ پې خوشحاله یو چې هغوی درسونه کوي ځکه شیخ القرآن خو دکه مقصد و چې درسونه د قرآن عام شي د شیخ القرآن مقصد دا و چې شرکیات ختم شي نن هغوی هم شرک نه کوي او په شرک رد کوي د شیخ القرآن مقصد دا و چې بدعات ختم شي د سنت نه بعد به په جمع دعا کې دا د مړي شومه او څلوېښتای به خوړې شوې نن الحمدلله هغوی پرېښودي دي نو چې پرېښودل نو بس زموږ ملګري دي که ته ورسره څنګه په زوره پر زور جوړئ یو نیمینو په زوره پر زور جوړئ چې کله یې دغه کارونه پرېښودل نو زموږ یې سره څه مقابلې دي بیا یې پرېږده خیر دی زموږ صفت دی نه کوي دا دې نه وایي زه اشاعتي یم خو کار یې خو زموږ وکړه که نه نو ته یې سله خامخا چېړې چې په ضد کې او په مقابلې جوړې او را میدان ته شه او پتون ورته وایي او را میدان ته شه نو اخري درته را میدان ته شي یو نیم کمقل ځان ته په زوره دشمن ودرئ په زوره مه ودرو ځان ته دشمن نو شیخ القرآن قرآن ښوده او درسونه یې کول بیا په پنځیر کې درس شروع کړ او ورو الحمدلله هغه داسې ځای ته ورسېد چې نن موږ سره ځای نشته چا سره مجرمونو مدرسې دي خو طالب د قرآن نشته او موږ له الله طالبان د قرآن راکړي دي ځای نشته نو چوتونه دي او په ځمکه دي او بره دي او کته دي او بهر دي او دننه دي ځایي نه سره دی چې موږ ورسره سختي هم کوو نیخ کې نه او سم کې نه او سم کې نه بیا هم ډېر دي فبذلک فلیفرحوا د خوشحالۍ شی دا دی او په خدای یقین وکړئ په ټول کال کې دا ورځې په ما ډېرې خوږې تېرېږي چې د قرآن طالبان او قرآن او درسي دی ځان له یو خوند دی یو مزه چې په دې خوشحاله نه شي ته به څه مال او دولت خو فرعون سره ومو قارون سره ومو بنګلي او دا لولو دی او دا خو د لیډرانو سره هم دي د وزیرانو سره هم دي تا سره چې کوم نعمت دی د الله چې هغه علم د قرآن دی پای خوشحاله شه فبذلک فلیفرحوا دلته دا پنځه نمونه د قرآن ذکر کړي یا ایها الناس قد جاءتکم موعظة من ربکم وشفاء لما فی الصدور شفاء دا هغه مرضونو چې سینو کې پراته دي د شرک دپاره شفاء ده د بدعاتو د مبتدي دپاره شفاء ده د رسمي رواجي دپاره شفاء ده وهدى ورحمة للمؤمنين او هدایت دے و رحمت دے دپارد مومنانو قل بفضل اللہ و برحمته
وای پیغمبرا په فضل الله او پر رحمت الله فبذلك فليفرحوا نو پکار دے چې په دې باندې خوشاله شي په دې باندې خوشاله شي وخير مما يجمعون دا قرآن غره دے دا غسنه چې دی جمع کوي خلق روان دي یو برخوا ګرځي روزانه روانه ده او یاره قرآن به پخوما او یاره چې امامتي به کوم ځای ونیوم چې تراویح وکړم تراویح کې بس یې مړه خو یو جوړه جامې بدله درکړي تراویح کې بس یې ختمونو کې خو یو لږ زره روپۍ بدله درکړي نو په دې لږ زره باندې ته په دې یو جوړه جامو ته هر څه پرېږدي پاگی باندې تا د قرآن د خدای پرېښود او کتاب دې پرېښود په لږ زره روپۍ باندې یا په یو جوړه جامو باندې د خدای کتاب سره کلک شه او دا زده که دا تدبر لرالېږلي لیدبروا آیاتې ولیتذکر اولو الالباب دې له رالېږلي چې سوچ پکې وکړه پند او نصیحت دې والا تش الفاظ نه کتو دې چې ګورې ورته نو هم ثواب دی الفاظ ویلو کې ټیک دی ثواب شته خو تا ته فایده پوره راونه رسېده صفت صفا کې ابن جوزی رحمت الله علیه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ قول ذکر کړي لا خیر فی قراءة لا تدبر فیها هغه قرات کې خیر نشته چې کې تدبر او سوچ نه نو قاری سے اپنا تپوسو کا چې الفاظ خو صحیح وای خو مطلب یې پوهیږي بل نظر ارمانو ما پیښور نه نو د مردان سره د قیامت عام کې د موږ ټیم شنو مای موږ وګو جمعه ته موږ کوشو سره موږ جمعه ته دنه شو نو پلار او زیو هغه پلار غزیه مخکې ک زیه الکو داسې لکه ګیره وا او کاریو نو هغه مستمخ کې شو ډېر خلکو زه ورپسې ودرېدم چې موږ یو کړ نو په دویم رکعت کې سورې 3 شروع کړ ثم بردنا اسفل سافلين الله اکبر نو چې موږ یو کړ دې په یو الله اکبر وي نو ما په ټوپای په سر وا ما ورته بچی راشه دې بارانه خپل مخکې نو ما ورته دغه ځای باندې ودرو ما لږ مخکې ورپسې وایا بیا لا استثناء ذکر استثناء بیا ذکر کو الا الذين امنوا وعملوا الصالحات ته چې انسان ذلیل د ذلیل نه ګرځو دغه په ټول راوستل نو معنا کې خلل راځي نو کاری وو قرات حقو په مطلب خو نه پوهیږي د قرآن په مطلب ځان پوهه لیدبروا آیاته تدبر آیاتونو کې وکړه ځان په آیاتونو پوهه کا چې دې څه مطلب دی د دې څه مطلب دی دې ځای معنا سره راځي دې ځای معنا سره راځي نو دې ته لږ سوچ وکړه او دا قرآن کریم لوستل او قرائت دا چې ځان په پوهه کا لیدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب نو د قرآن کریم ګڼ نومونه دي او کدا ټول موږ ذکر کوو نو پای کافی وخت لګي حضرت شیخ القرآن العرفان کې تفصیلی ذکر کړی عربی جبہ کی او بیا اردو جبہ کی الواد الصیب کے تفصیلی ذکر دی اور سره بیا معناګانی او داغی مطلبونه هم ذکر کی لکه یو نوم د قرآن د فرقان نو فرقان ورته ذکر وی چې دې بیالول کوي نو یو مطلب دا فرقان ورته دی وجنو چې بیال دی آیات دی سورت دی دو دیو جنو تا فرقان ہوئی چی دیر دا مخلوق او دا خالق پر منس کی بیلتون کئی
د خالق صفتونه دا دي د مخلوق صفتونه دا دي فرقان ورته د دې وجې نه وایي چې د مخلوق په میاس کې بېلتون کوي تا ته جدا کوي کافر جدا کوي مومن جدا کوي منافق جدا کوي نو دا یو صفتونه درته کوي او هغه به انشاءالله کله چې موږ په خپلو ځایونو راځو نو بیا به مونږه چې کله قرآن کریم یو نوم ذکر کړي نو مونږ به وایو چې دې ځای دا نوم ولې ذکر کړو نو کله کله به مونږه د هغې لږ وضاحت کوو په دې باندې علماو کتابونه هم لیکلي لکه محمد بن احمد العدوي اسماء القرآن فی القرآن چې د قرآن کریم نومونه په قرآن کې حضرت شیخ القرآن العرفان کی تفصیلی ذکر کری دی درس الواد الصیب کی امیامان اگر اردو کی ذکر کری دی ورسره ترجمه او داغی مقصد هم ذکر کری دی چی دیزا کی دانوم اولی ذکر شوئے دی کل چتا تعریف دی قرآنو پی جندل اسماء دی قرآن دی او پی جندل اوس قرآن اللہ صلی اللہ علیہ گلے نوانی تو حکمت دا نزول دا قرآن کریم دا تفسیر پر مقام کی منگ آگینا تعبیر کو پا حکمت دا نزول لگتا کتاب آئے نتاتا استاذ ہوئی چلا کتاب منگا شروع کو شرح جامی نو تعریف موضوع غرض خدا نه چې ته هر څه په یو دغه حساب یو جبه د زده کړه نو هر ځای کې هغه وایا نو شرح جامی ته وایي تا د څوک وایي دا چا لیکلی ملا جامی لیکلی دا شرح جامی په کوم فن کې ده نو ته وایي په علم نحو کې ده علم نحوی موجد سوگو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر قائدی دا نحوی ایسو جوڑے کڑے ہوئے وغی خودلے ہوئے خپل شاگرد ابو الاسد دولی تا ابو الاسد دولی تا چاوی ویتا حضرت علی سرمینہ کی دیر دا حد نواتلے ناغوی یقول الارزلون بنو قشیرن توال الدهر ما تنسی علیا بنو قشیرون ذلیل بات ہوئی چه سرویخ کال تیر شو استا حضرت علی رنش یقول الارذلون بنو قشیرون توال الدهر ما تنسی علیا بنو عم النبی و اقربو احب الناس كلهم الیا اگر پیغمبر د ترزیو ما تا دیر محبوب د ټول مخلوقنا بنو عم النبي وأقربوه أحب الناس كلهم إلي فإن يك حبهم رشدا أصبه ولست بمخطئ إن كان غيا هذا أبدا كثيرا ويلوا دا آغنا أبو الأسر دولينا دا آغا شاگردو سيبرين آغا ازداك دا آغا شاگردو خلیل آغا ازداك دا آغا شاگردو سيبرين آغا ازداك سیبوی بیا کتابو سیبوی ولیک سیبوی شاگرد بیا خلیلو دولس خلیلان تیر شوی دی په علم نحو کې بیا دغه سه اخفش او دار اتللو او دا علم نحو سلوای نو علم نحو دې لوامه چې په الفاظو کې نه خطا کېږي اسانه خبره اعراب کې نه خطا کېږي چې اعراب صحیح و فاعل مرفوع مفعول منصوب تمیز منصوب نو زبان چې دا فاعل دی نو زبان په پیخ و دا مفعول دی زبان په زور و دا تمیز دی زبان په زور و دغه سي منصوبات دولس دی او دا مرفوعات دولس دی دغه هغه بیا تزان لوای نو حکمت د هغه درته دا وي چې دا علم نحو کوم علم دی نو توای دا سی علم دی چې مبتدی خطای لفظی نه بچ کړي
خطاف الاعراب نه بچ گئی وغیر د عربی کی وی ما د پښتو کی وی نو هغه تعریف موضوع غرض ته ذکر کی دغه سے قرآن کریم تعریف داغه اسماء چې د دوره لوی مقام کتاب ته دوره نمونه دي دوره صفاتونه دي او د قرآن کریم د تعریف دیوی نو بیا موضوع نو هغه د الله او د مخلوق تعلق پیدا کول نو که په توحید د عقیدې په اعتبار د عمل په اعتبار معاشري په اعتبار ټول بیا راځي غرض دی د قرآن حکمت د نزول دا حکمت د نزول غرض د قرآن کریم چې قرآن الله صلی الله علیه ګلو حکمت د نزول سره نو سورہ ابراہیم اولو گورئی سورہ ابراہیم اول آیاتنا حکمت نزول دا قرآن الف لام را کتاب انزلناه الیکا لتخرج الناس من الظلمات الى النور کتاب انزلناه الیک عظیم شان کتاب منگا تا ترا لکل دے لتخرج الناس من الظلمات الى النور دل امرا لکل دے چوک کی خلق دو تیارون رنا تا دل امیر آلی گلوے چی خلق تیارون رنا تراؤ باسا نو چی تیاری نے رنا تراؤ باسی نو تبو تخیچ دا تیار دا دا رنا کتو تا دا نخی نو تبو تیاری نسنگو باسی کتبو تا دا خیچ دا تیار دا او دا رنا دا تیار شرک دے تیار بدعات دی تیار رسومات باطل دی نو غبو تخیچ وہ چتا تا دانخ ہے شرک تا شرک نوائی بدعات تا بدعات نوائی نتبه رنا تا سنگراو باسی یہ رو دا تشدد دی مشرک تا مشرک مو آیا کدی مشرک تا مشرک ہوئی دا تشدد دی شعبہ سی شیخو قرآن ببی وَلَوْ كَانَ تَشْدِيدًا بَيَانُ كِتَابِهِ وَإِظْهَارُ قَوْلٍ مِّن نَّبِيٍّ مُحَمَّدٍ کدا تشدیدی چی قرآن وائے او سنت پیغمبر خیارا کے فَإِنِّي بِحَمْدِ اللَّهِ رَبِّي مُشَدِّدٌ حَلُمُّ شُهُودًا وَشَهَدُوا كُلَّ مَشَهَدِي بیا الحمدللہ زم متشدد ما ہر ذائی کی ہوئی چی دا متشدد دے وَلَوْ كَانَ تَشْدِيدًا بَيَانُ كِتَابِهِ وَإِظْهَارُ قَوْلٍ مِّن نَّبِيٍّ مُحَمَّدٍ فَإِنِّي بِحَمْدِ اللَّهِ رَبِّي مُشَدِّدٌ حَلُمُّ شُهُودًا وَشَهَدُوا كُلَّ مَشْهَدٍ اس آگا موحیدین ہوئی پلانے متشدد دے لکھ اب مسئلہ توحید لکھ بیانون دا تشدد دے اور مسئلہ توحید پٹول دا مداہنت نئے اللہ قرآن دے لگا لے گلے ہو کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور دا عظیم شان کتاب منگا تا ترا لے گلے دے دیر بارا چوبا سے خلق دو تیارون رنا تھا قرآن دو تیارون اخکل کئی نچتا دا آگی سر معاونت و مرگرتیا کے تام خلق دو تیارون رنا تراوی استر او جتے مخالفت کے مقابلہ کے نتا خلق تیارو تو غرزو دارنگی سورہ انعام آیت نمبر 51 یہ پانزوستہ مگو رہی سورہ انعام وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ
وانذر صيغه د مضارع ده کنه امر دی دا امر چاته دی دا پیغمبر ته دی دا صحابه ته دی دا مولیانو ته دی دا طالبانو ته دی نو الله وی وانذر بالذین یخافون ان یحشروا الی ربهم لیس لهم من دونه ولی ولا شفیع لعلهم یتقون ویرا په قرآن باندې نو قرآن دې لرا لګلې چې ویرو د شرکیاتونه ویرو د بدعاتونه ویرو د رسومات باطلونه دې الله قرآن را لګلې چې کله ته قرآن وایې دې یره نو تاسو کې دا کار خبرې چې تاسو خلکو ته مشرکان وایي وخلقو ته نه وایو سړیا مشرک ته ناجوړه ته ناجوړه وایو روح ته موږ چېرته ناجوړه نه دي ویلي دارنګې سوره اعراف 2 آیات وګورئ کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه دا د لوی شان والا کتاب تا ترا لګل شوی دی فلا یکن فی صدرک حرج منه نریشی استا سینه کې تنگ زیاد دینا قرآن باندې تنگی گما لتنذر به وذکرى للمؤمنین دې را لګلې چې یاره په دې باندې خلک او پند او نصیحت د پاره د مؤمنانو دې را لګلې سو غلط کار کې غو یاره وا او پند او نصیحت مؤمنانو ورکا حکمت د نزول د قرآن اخراج الناس من الظلمات الى النور خلق د تیارو نه رڼا ته راوباسا تبشیر او تنذیر چې چا مسله منله بشارت ورله ورکا چې الله به درله خوشحالی درکوي او چې چا ونه منله نو هغه یې ویروه کتاب منزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به وذکرى للمؤمنین دیر پارا چویاره بدی باند مخلوقات وذکرى للمؤمنین او پند و نصیحت دا پارد مومنانو دینا اللہ قرآن را لی گلے ہو چه خلق تیارون رنا تراؤ باسا نننی سبق کی منگا تعریف دا قرآن کریم اسماء دا قرآن کریم اور حکمت نزول دا قرآن کریم ہم ذکر کو چه قرآن کم کتاب دے عربائی جبا کی دے اللہ را لے گلے دے شک پا کی نشتے پوائی جلی را آگا لے گلے اور مسائبو کی لکلے شوئے دے منتا پا نقل متواتر را سیدلے دے اسماء دا قرآن کریم گن دی اور دا گن نمونہ دلالت کی بگرو صفتونو چدا دیرو صفتونو والا کتاب دے و بدی کی دیر صفتونو دی حکمت نزول قرآن اللہ قرآن صلی اللہ علیہ گلے دیر پارا چه خرد دو تیارون رنا تراؤ باسا چه سو کی امنی اغل زیری ورکا اور چه سو کی انکار کئی نوغی اوی روا سبابا انشاءاللہ منگا اصول مهمه شروع کرو چه قرآن کریم کی اصول مهمه صدی اور دچا سر خطاب کئی اور نن با انشاءاللہ